स्टूडेंट्स पंग कोई मु कुम टॉपिक स्टार्ट करे हो म्यूटेशन मुदावला अवर लेक्चर के म्यूटेशन दिस चेंज दे अमाउंट के अरेंजमेंट के या स्ट्रक्चर के इची वाला डीएनए वाला सकला वो ऑर्गेनिज्म डीएनए के कुम अमाउंट ते अरेंजमेंट ते स्ट्रक्चर दे मगा चेंज शी अगवा जिना मगा ऑर्गेनिजम्स कुम दे जीनोटाइप चेंज शी चागा जीनोटाइप्स कुम दे मगा ऑर्गेनिज्म ला चेकई फिनोटाइप की चेकई चेंज रोली دا شی پروسس ته منور کړی و میوټیشن صحیح ده نو بیا مو خلو اوریجن اف میوټیشن نو اوریجن اف میوټیشنز کوم ده یا جین میوټیشنز کوم ده مغه دوه طریقو سره کیږي یو چیک کو انهریټ کو پیرنټس نه یو چیک کوم ارګانیزمز ته مغه خپل لایف ټایم کې مغه چیک ایکوایرډ کی حاصل کی یو د سیده چې مغه فیملی کې رن کیږي مور پلان نه بچو ته کنورټ شي نو کله مور پلان نه بچو ته کنورټ شي دا شی میوټیشن ته منور کړی و हेरिडिटी म्यूटेशन या जर्म लाइन म्यूटेशन तो मगा जनरेशन टू जनरेशन चेकीगी पास कीगी दोयम वखेलो एक्वायर्ड या सोमेटिक म्यूटेशन दसी म्यूटेशंस मगा वो ऑर्गेनिजम्स कीगी सही है खो मगा एनवायरमेंटल फैक्टर वाजन कीगी मगा वो जनरेशन बल जनरेशन द सुकुम दे मगा ट्रांसफर न कीगी अगर तम नमावर का एक्वायर्ड म्यूटेशन यो मोबाइल खेलो तो मगा चेउसा डिनोवो म्यूटेशन न्यू म्यूटेशन یو داسې میوټیشن چې مغه ارګانیزمز کوم دی مغه فار ایگزامپل بوای دی یا ګل دی هغه سپم او ایگز کوم دی هغه کې فارق راشي هغه کې میوټیشن وشي هغه بچی یا جلکیت کوم دی هغه فیملی هیستوري نه وي مطلب مور پلاری چې وي ټیک ټاک وي هغه کوم بچی دی هغه کوم سپم دی یا کوم ایگ دی هغه کې چې وشو میوټیشن وشو یا کله چې وشو فرټیلایزیشن وشي هغه نه بعد کې چې وشي میوټیشن وشي صحیح ده د دی وجه نه چې کی کوم کنجنټل ډیزیز مغه چې کی دو کوس کی دو او دی کی څه فیملی هیستوري نه وي بل ټایپ خایو سټوډنټس بیگا مې لک تخیلو مغه ټایم کامو types of mutation بخایو on the basis of mutation occurs in the cell ملا بیگم چې خیلو mood of mutation مغه دی مسا ملا به څنګه ترانسمیټ کیږي یدي مسا دوا ټایپس دي یو دی مسا spontaneous mutation بل مسا induced mutation اوس نمینا پت لګیږي spontaneous څه خود به خود وشي خپل سر وشي the same mutation which occur naturally automatically کیږي automatically کیږي چې وجنا due to internal factors ito جسم کې څه فرق ده فرق چي فور ایگزامپل mistakes or errors during DNA replication کله ډي ان اي ریپلیکیټ کیدو کوم انزایمز هغه کې انوالوډ وو هغه سره میسټیک وشي کوم بیسیس دی مغا چې چینج شي اوس د کې بهر تر پڅورل نشته ته جسم کې انټرنل کوم فیکٹرز دی هغه واجنه نو نیچرلی اتوماتیکلی کله میوټیشن وشي ډي ان اي کې چینج راشي جین کې چینج راشي د ته شي سپونټینیوس میوټیشن بل مسا انډیوسډ صحیح ده نو انډیوس کوم دی مغا کوم ارګانیزمز ته هغه ته چې انډیوس شي څه مطلب دی ایکسټرنل فیکٹر واجنه ابنورمال انوایرنمنت واجنه ابنورمال انوایرنمنت چې مسا ایکسټرنل فیکٹر دی هغه چې و پوس ولا مغه مساو انټرنل فیکٹر مغه کې انوایرنمنت سره لشتو لیکن انډیوس میوټیشن د څه دی تو یو کاسته مغه انزایم مغه د خو کور کوي ډي ان اي ریپلیکیشن راشي شوی دی لیکن هغه environment واجنه هغه د environment کې اوسې فور ایگزامپل هغه ځکه ریډیشن زیاتی سرټن کوم کیمیکلز تی مغاز زیاتی مخته کوم ټاپک هغه به خیو سبلا کوم هغه دی میوټاجن هغه واجنه میوټیشن کوس کیږي د کله ابنورمال انوایرنمنت کې یو ارګانیزم اوسې ارتفیشل طریقې سره فور ایگزامپل ریډیشن واجنه هغه کې چینج راشي هغه ډي ان اي کوم سیکوینس هغه کې چینج راشي هغه جین کې چینج راشي کروموسوم کې چینج راشي دل شي انډیوسډ میوټیشن صحیح ده یدي مسا دوا ټایپس بل وخایو سټوډنټس ټایپس اف میوټیشن on the basis of where the mutation occur and to what extent کوم میوټیشن کوم د مغار کوم ځکه کیږي او څوره د کیږي صحیح ده او کوم میوټیشن د کیږي مغار څوره کیږي نو کوم سا سټوډنټس دي مسا دوا ټایپس دي یو د مسا پوینټ میوټیشن بل د کروموسومل میوټیشن یا کروموسومل ابریشن
اوس پام کوئ سټوډنټس کا ډي ان اے دی مثلا ډي ان اے دا ډي ان اے دی فار ایگزامپل چې ډي ان اے دی ای ډي ان اے لږ ځکه فار ایگزامپل دغه ځی پورې دغه ځکه چینج راغو ډي ان اے دغه ځکه لږ چینج راغو نو چې کله ډي ان اے کې سنگل یا فیو نیوکلیوټاید کې چینج راشي لږ څه هغه حد لږ وي چې وي حد یې لږ وي ایکسټینډ چې و حد کومه ځای کېږي او څوره کېږي که ډي ان اے کې د میوټیشن کاز کېږي خو څوره د کاز کېږي صرف سنگل یا فیو نیوکلیوټاید دې ته ویلی شي پوینټ میوټیشن یا ته ویلی شي جین میوټیشن څه ډېر کم وي سنگل نیوکلیوټاید کې چینج راشي یا لږو کې چینج راشي صحیح دی بل دی مثلا کروموسومل میوټیشن یا کروموسومل ایبریشن داسې میوټیشن سټوډنټس چې هغه مکمل کوم کروموسوم دی چې دی مکمل کوم کروموسوم دی او مکمل کروموسوم کوم سټرکچر دی هغه کې چینج راشي یا کروموسوم کوم نمبر دی هغه کې چینج راشي اوس که کروموسوم فار ایگزامپل دا پارت خراب شو دوره ځای نو د کې څومره ډېر جین وي د کې څومره ډېر نیوکلیوټاید وي نو کله حد نه زیات نیوکلیوټاید کله چې شي چینج وکړي راشي مطلب چې دی کله کروموسوم خراب شو نو کروموسوم چیرې جوړ دی دې نه چې دی ډي ان اے دی پلس هیسټون پروټین دی نو چې کله یو کروموسوم یو پارت خراب شي چې کله کروموسوم پارت خراب شو نو هغه کې زیات جینز کوم دي هغه چې افیکټ کیږي نو دا شی میوټیشن ته نومیر کوو کروموسومل میوټیشن یا کروموسومل ایبریشن the mutation that causes change in the structure and number of chromosome is called chromosomal mutation یا aberration خپون کو students کوم څه point mutation وو هغه وسایو نو کوم څه point mutation دی involve a sudden change in the sequence of nucleotides of a gene ایو جین کې کوم نیوکلیوټاید سیکوینس هغه کې یکدم چینج راشي that causes change in the phenotype کوم phenotype ته هغه کې چینج راشي و ارګانیزم والا صحیح ده اوس تاسو ته مولا کوم پوینټ میوټیشن دی هغه کې یو سنگل نیوکلیوټاید یا دوا درې دا شی نیوکلیوټاید کې چینج راشي نو کوم څه پوینټ میوټیشن دی د مثلا الون دی څو ټایپس دي درې ټایپس دي اول ټایپ ته نمبر کوو ډیلیشن او دا نمی صرف دا کوئی تاسو ته پته ولګیږي ډیلیشن ویل شي ریموول ته بل مثلا انسرشن ویل شي ایډیشن ته بل د بیس سبسټیټیوشن ویل شي ریپلیسمنت ته چوپ زی اوس پم کوي اول نمبر دی مثلا ټایپ کې پوینټ میوټیشن کې دی ډیلیشن it is the removal of one or few nucleotides from a particular segment of DNA. For example, DNA یو segment ده دا یو stands draw کو ادي مسا دا arrangement ده اوس پام کوي دا چاري مسا پاس اوریجنل DNA ده اوس ډیلیشن چته ویل شي تاسو د کسوی د مکمل کوم دغه سیکوینس ته هغه سیم ده سی لیکن پاس والا د کسوی پاس والا د پاس کې کوم دي سټوډنټس پاس کې دغه ځکه وخت سوی دوا ټي ټي دي ټي لیکن لاندې کوم هغه سټینډ نه جوړ شوی دی هغه کې چې وشو د یو کوم ټي دی بیس پیر تیامین مغات نه چې شو ریمو شو ډیلیشن یې وشو نور ټوله سیکوینس مغا دی اوس کله یو سیکوینس کې چینج راشي اوس پام کوئ مو څه ویلي دي د کوم کوډون دی مغا چې فارم کې دی ټریپلټ فارم کې دی فار ایگزامپل ا ټي ټي دا شکل دی کنه اوس کله مانس کې دا یو ټی ته نه وته دی وجنه چې وشو د لاندې کوم څه دغه چینج دی دا ټي دی ټي به چیرې اوس ای راځي ای به چیرې جی راځي جی به چیرې ای راځي اوس مکمل چینج راغو مکمل کوډون کې چینج راغو کله مکمل کوډون کې چینج راشي نو کوم کوډون کوم امینو اسید لپاره کوډ کولو اوس مغانه کوي مختلف کوي ځکه کله مختلف کوي به چې کیږي نو مختلف امینو اسید جوړیږي تنه ته مختلف امینو اسید جوړیږي مختلف پروتین جوړیږي دی وجنه ایمو کوم فینوټایپ دغه کې چینج راځي تاسو سوال ټایپ دویم انسرشن فار ایگزامپل دا کوم سیکوینس ته
دي کې چې وشو کنډیشن مختلف کنډیشن وجنه دي کې چې وشو یو نیوکلیوټاید یو زیات نیوکلیوټاید چې وشو یو خاص ډي ان اي سیگمنٹ کې چې وشو انسرشن وشو خپل سره چې وشو ایډیشن وشو نو اوس پام کوئ دغه ځکه د کسوي دا پوسټ چې د مسا یو سیکوینس دی د کې د مکمل کوم سیکوینس ته مغه سیم دی پوسټ ولا کې لیکن د کوم موريټ سره لیکلي دی ا ا اوس د اډینین خپل سره کې اډ شو ځکه اډینین خپل سره کې اډ شي د پوسټ د شي کې مسا چې او کوډون وو درې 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 و دا به څنګه شي درې درې دا درې اوس یو سی ا ا دا ا چې شو کې ایکسترا شو د بل چې شي ټي ټي دا شي کې د دې وجه نه چې کېږي کوم ډي ان اي دی چې کله هغه کې ایډیشن وشي یو نه زیات نیوکلیوټاید والا د تل شي پوینټ میوټیشن حکم یو دی انسرشن دی د دې وجه نه چې کېږي کوم چینج دی نیوکلیوټاید سې کې هغه چینج راځي صحیح دی نو کوم امینو اسید مغه لپاره کوډ کول اوس مغه نه کیږي بل وسه بیس سبستیټیوشن ویل شي ریپلیسمنٹ دا یو کوم سا بیس ته فار ایگزامپل کزنیر کو ایگزامپل ټی دی ادی به چې شو اډینین اډ شو نو فرق ده کنه دی که فار ایگزامپل یو امینو اسید دی مغه کوډ کوي فار ایگزامپل ټی ټی ا او چې شو دغه ځکه ټی به چې شو ا شو ا ټی ا نو دا مختلف دي دا فار ایگزامپل بیل امینو اسید لپاره کوډ کوي دا بیل لپاره کوډ کوي د دې وجه نه چې کی چینج راځي دي ته موږ کوم میوټیشن حکم میوټیشن دی سبستیټیوشن کله بیس کوم د مغه چې شي ریپلیس شي اوس پام کوئ د مکمل پوس هغه د کسو سیکوینس د کې د دوا کوم ټی دي د کې د اول ټیس کوم د مغه ریپلیس کړي چو ا دي ته ویل شي بیس سبستیټیوشن څه شو د کوم د کوم هغه د مس ټایپ ته پوینټ میوټیشن ویلي ډیر کم چینج وشو یو وکی چې وشو یو نه زیات وشو اوس پام کوئ سټوډنټس مو دا کوم خېلو چې وو پوینټ میوټیشن و یا جین میوټیشن و ډیر کم چینج وو اوس مداوله چې کله زیات چینج رو شغه منویر کو کروموسومال میوټیشن یا کروموسومال ابریشن صحیح ده چې کله زیات چینج رو شي ادیا مصدبا ټایپس دي ډیفینیشن متوال وخېلو there are two types of chromosomal mutation اول نمبر نه چه ده اول نمبر میں کسو structural change in chromosome یہ کروموسوم کوم structure ده دا کوم کروموسوم ده دی کوم structure ده هغه کې change روش دی ته شي structural change in chromosome نو چه کېږي such changes in chromosome take place during meiosis when due to certain mutagen chromosome is split down into several fragments, but later on, when these fragments let its new pattern become changed from original one. So, dear students, structure change څنګه دی کله میوسیس کیږي اوس متپاد students میوسیس چې کیږي کوم کروموسوم سي مغابلیږي دوباره خپل مځ چې کیږي بیا ری یونټ کیږي بیا جمع کیږي اوس که یو کروموسوم دی هغه کې چینج راغلی دی چې د میوټاجن کروموسوم دی میوټاجن ویل شي هغه ایجنټ چې مغه چې کوي میوټیشن کوز کوي مغه مخته ټاپک روان دی مغه چې شي سپلیټ ډاون خپل سر بیل شي میوسیس دوران کې انټو سیورل فریگمنټس مختلفو ټوکړو کې بٹ لیټر اون بعد کې چې کیږي اندا کومي ټوکړي د خپل مانځ کې راجم شي خو یو نوې پیټرن سره او کومي ټوکړي د مغه میکس رمیک چې شي خپل مانځ کې جمع شي یو نوې چې کی پیټرن ویر کې کروموسوم ته چې مغه بالکل چینج وی اوریجنل کروموسوم نه دا شی چینج ته ویل شي سټرکچرل چینج ان کروموسوم څنګه کروموسوم سټرکچر کې چینج روشي ادیا مسا څلو ټایپس دي صحیح ده مغه ویلو دیوس خایو the types of structural chromosome کې کوه students د اول نمبر نه چي دي اول نمبر نه د مسا deletion چې لشي ریموول تا اوس پام کوي دا چې مسا یو کروموسوم دی چې ده کروموسوم فور ایگزامپل د کې سی دی A B C D E دا حصے ورکی دي او چې کېږي
کوم د کروموسوم ولا یوه حصه چې کومه د مغا دی نه چې شي کارډ شي بیل شي تنه اوس دا کروموسوم د کسو د کی چې شوی دا ډیلیشن شوی دی دغه ځکه په کو ای اشته دی بیا شته خو لیکن دا کوم سی پارت وو هغه کې نشته بیا ډي ای د سی پارت چې شو تنه ریمو شو دی کروموسوم کې چینج راغو اوس د سی پارت کې د سی پارت نه ریمو شو کروموسوم کې چینج راغو او د سی پارت کې به څوره جین وو فور ایگزامپل یو وو دوا وو درې وو څلور وو هغه جین چې شو ختم شو نو چینج راغو دی وجنه مخته چې کله بچای پیدا کیږي یا کوم سیل پیدا کیږي صحیح دی هغه کوم د فینوټایپ دغه کې چینج راځي دي ته ویل شي ډیلیشن اف کروموسوم کروموسوم سټرکچر کې چې راغو چینج راغو کروموسوم یو پارت چې شو ریمو شو دویم انورژن ویل شي سټوډنټس کوم کروموسوم ده صحیح ده کروموسوم څه کوم ده مغه چې شي موت شي بریک شي بیا تو شي مغه دوباره چې شي جوین شي خو د څه طریقې سره جوین شي چې کوم هغه جین ترتیبو هغه کې چینج in this case a portion of chromosome breaks off یو portion څه کوم دی مغه چې متیږي turns around مغه چې تویږي joins again مغه دوباره چې join کیږي in such a way دسه طریقې سره that the sequence of genes get reverse کوم جین سیکوینس مغه چې ریورس کیږي فور ایگزامپل دا کروموسوم ده دا پارت چې شو تو شو مغه دوباره چې شو ری یونټ شو دوباره چې شو ملو شو لیکن مغه دسه طریقې سره چې شو تو شی او چې کوم سیکوینس هغه کې چینج راغو څنګه پام کوي دلته ا ده دلته چې ده بی لیکن دلته چې ده سی دلته چې ده سی ده هغه چې ده ای صحیح ده دلته چې مسا ډی دلته چې مسا ای نو چې وشو او کوم ترتیب وو صحیح ده جین مغادي یو 2 3 4 5 حصے مغادي یو 2 3 4 5 حصے مغادي لیکن ا جین کوم وغه چې شو چینج شو ورسته مخ کې شو کله ورسته مخ کې شي دیو جنا چې مسا چینج رچی دل شي انورژن کروموسوم کې چینج راغو کروموسوم چې شو انورج شو اسټوډنټس دریم چې کوم څه ټایپ ته مغه د ټرانسلوکیشن چې ویل شي سټوډنټس شیفټینګ صحیح ده اوس چیک کیږي اوس متپاد سټوډنټس میوسیس دوران کې چیک کیږي کوم هومولوګس کروموسومز تی مغار نږدې شي کوم ټیټریډ د مغا جوړ کی او کوم سیگمنټس تی مغا چیک ایکسچینج کی چیکی کوم سیگمنټس تی مغا ایکسچینج کی چو مانس کی هومولوګس کروموسوم تاسو به کوم سیل سایکل ده هغه تاسو ویلی وی 9 کلاس کې دی وجنه چیک کیږي ویریشن کوس کیږي چیک کوس کیږي ویریشن دا خډي خده دی وجنه مختلف ارګانیزم مختلف ریخي خدای چی مانس کیږي هومولوګس کروموسوم مانس کیږي لیکن سټوډنټس کدا کروموسوم خپل مانس کی پارت ایکسچینج کی خو چا مانس کی نون هومولوګس کروموسوم مانس کی ناغه نقصان دی بیا نو چیک کیږي ټرانسلوکیشن کی it involves shifting of a segment of one chromosome to another non-homologous chromosome یو کروموسوم نه بل کروموسوم ته یو مکمل پارت چیک کیږي شفت کیږي هومولوګس کی شی څپار نه کوي هومولوګس کی ویلې سمغه د ویریشن کوس کوي ډیورینګ میوسیس د هومولوګس کروموسوم دی څنګه سایز کی شیپ کی یو شی دی لیکن کدوا مسچې دی یو دا کروموسوم دی صحیح دی یو دا کروموسوم دی اوس پام کوئ دی مسا یو پارت چای دی A B C D E دی د کوم کروموسوم دی د خپل مز چې دی نون هومولوګس دی اوس دی ولا یو پارت چې شي دختر راشي دی کی چې دی K L M N O پارت ورکی دی څه وشو دغه پام وکوي دی کی دغه پوس کوم ډونر دی دی کی چې وشو ډیلیشن وشو دغه دی کی پام وکوي A B C E چو کې نشته ډي اډي چې شو مغه ریموول وشو څو ترغو ریسیپینټ ته دخترغو
نو دې کې چې وشو کې ال ام ان او دا ورکی دي دا څه ورکی دي او کوم ډي او هغه چې شو سایډ شو ریسیپینټ سره نو چې وشو شفټینګ وشو چا مانس کې نون هومولوګس کروموسومانس کې کوم ډونر کروموسوم ده مغه چې کوي سفرز ډیلیشن دي کې بچره سي کمای رچی کوم ډونر دي کې چیرې کمای راغو چې ولا کمای راغو ډی پارت ولا کمای راغو کوم ریسیپینټ ته ریسیو د کوي هغه چې کیږي کروموسوم بیکمز لانګر دین نورمال مغه دا کوم دی نورمال کوم سایز وو هغه چې شو لګ لانګ شو ویلې چې دی ته یو از ا پی پارت راغو مغه چې دی ډی دي ته ویل شي ترانسلوکیشن اخیری د مسا سټوډنټس اخیری مغه چې دی ډوپلیکیشن چې ته ویل شي ریپیټیشن ته ویل شي of one or few genes in the same chromosome. For example, la chromosome ده and دی chromosome کې چې وشو repetition وشو یا یو نه زیات A B C D E پارت ورکی دي پنځه پارت دي for example دغه ځکه وکړو A B A دا کې ریپیټ شو C D C E C کې ریپیټ شو د A او کې ریپیټ شو C او کې ریپیټ شو دا شی چینج ته ویل شي ډوپلیکیشن مغه چې وکی ریپیټیشن وکی یا یو نه زیات جین سیم کروموسوم نه کله چې شي ریپیټ شي د تل شي ډوپلیکیشن دی وجنه کروموسوم سټرکچر کې چره شي چینج رسی چې سټرکچر کې چینج راغو کوم کروموسوم ده څنګه کې چینج راغو کوم دغه مسا جینز دي دوی کې چینج رسی نه دی وجنه کوم فینوټایپ ته کې چینج رسی او کوم ارګانیزمز ته کې چینج رسی سټوډنټس سټرکچر مو خیالو کروموسوم سټرکچر کې چینج اوس بخایو چینج ان نمبر اف کروموسوم کا کروموسوم نمبر کې چینج راشي 46 نمبر اف کروموسوم دي ان کیس هیومن کې 47 شي یا کوم سیټس دي 2n مغه 3n شي دي تر شي چینج ان نمبر اف کروموسوم due to non disjunction during meiosis change occur in number of chromosome ځکه کله meiosis کې سټوډنټس چې وشي نون ډسجنکشن وشي څه مطلب دی میوسیس دوران کې که فور ایگزامپل دا چې دی سیل دی چې شو دغه چې شو مسا میوسیس 1 وشو میوسیس 2 وشو څلور یو سیل نه څلور چې جوړ شو مسا سیل جوړ شو چې کېږي که فور ایگزامپل دا کوم پیرنټ کې نمبر اف کروموسوم چې دی 46 دی دینه کوم ډاټر سیل جوړ شو میوسیس دوران کې دا ډاټر سیل دا فور ایگزامپل نمبر اف کروموسوم کم یې راغو کوم پیرنټس دي دا کوم ډاټر راغ دا ډاټر دوی کې فور ایگزامپل 22 سیټ نمبر اف کروموسومز دي په کور څو وا په کور وا 23 سیټ نمبر اف کروموسوم ورکی وای لیکن میوسیس دوران کې نون ډیس جنکشن وشي کوم ترتیب سره کروموسومز کوم دي مغه چا کېدو ترانسفر کېدو مختصل تا مغه خې تر کې سره ترانسفر نشي د تر شي چینج ان نمبر اف کروموسوم دې مسد وا ټایپس دي اول مثلا انوپلویدی شته ویل شي students the change in number of chromosomes due to addition or loss of one or more chromosome څه کله مکمل کروموسوم یو مغه اډ شي یو مغه چې شي ریمو شي لو شي یو ونه زیات دی کنډیشن ویل شي انوپلویدی څه کله مکمل کروموسوم یا زیات اډ شو فور ایگزامپل هیومن خبره کو 46 دی یو کې اډ شو څو شو 47 فور ایگزامپل 45 دی چې دی 46 دی یو چې شو لو شو څو شو مسا 45 دی ادوو حالاته ویل شي انوپلویدی چې وجنه کیږي occurs due to non disjunction of chromosome during meiosis صحیح ده نو چې کیږي the number of chromosome in aneuploidy can be greater or smaller than the number of chromosome in the wild type چې دی original the 46 number of chromosome چې دی original wild type ته دی کې بیا چې کی greater یو زیاتېږي 46 چې wild type وو original chromosome وو 46 وو او چې شو 47 زیات شو 46 original type ته یو کم شو 45 شو mutant type صحیح ده نو کوم وایلډ دی هغه کې چینج راغو دا کله چینج راځي شي میوټنټ ټایپ
د کله مکمل کروموسوم یو اډ شي یا ریموو شي دې ته ویل شي انوپلویډي. دې هم سره مختلف ټایپس دي مغه اوس خیو د سټوډنټس ټایپس اف انوپلویډي کې کوکسو دې سره مختلف لاندې ټایپس کې دا شي. اول نمبر نه چي دی مونوسومي. مونوسومي دویم سره نیلوسومي. دی ادبو کې چا کیږي ډیلیشن کیږي. ډیلیشن څه شي لوس کیږي. مونو ویل شي وته ځکه کله ډیپلوید نمبر کروموسوم دی هغه نه یو مکمل کروموسوم چا شي ریمو شي دې ته ویل شي مونوسومي. کموسا ډیپلوید نمبر کروموسوم دی یو مکمل هومولوګس پیر ریمو شو مکمل کروموسوم پیر نه ویراغو دې ته شي نیلوسومي. دی حالات کې 44 نمبر کروموسوم کېږي. پاس حالات کې چا کېږي 45 نمبر کروموسوم کېږي. It is the result of loss of single chromosome from diploid set. کوم ډیپلوید سیټ ته هغه نه یو کروموسوم ریموو کیږي لوس کیږي. نو 46 نه کله یو کروموسوم ماینس شي کیږي 45 نمبر اف کروموسوم. نیلوسومي چیرې وسه ډیپلوید سیټ نه مکمل هومولوګس کروموسوم کوم پیر دی هغه چا شو لوس شو. It is the result of loss of pair of homologous chromosome from diploid set. د څو نمبر کروموسوم ورکیږي 44 نمبر کروموسوم ورکیږي. دی ادبو حالات کې کروموسوم چا شو مسا ریمو شو. دریم ټایپ د سټوډنټس ټرایسومي. ټرای ویل شي تریتا سومي کروموسومز کوم دی. It is the result of addition of single chromosome in the diploid set. کوم ډیپلوید سیټ ته فور ایگزامپل یو سیټ ته کې 2 نمبر کروموسوم دی یو دا ده یو دا ده و دې سې یو بل ایډ شو دې سې بل ایډ شو دله شي ټرایسومي. بیماری مختخیو بیا دې کوم بیماری دی کتاب کې شته دي کوم ډاونز سندروم دی او کلاین فلټر سندرومز کوم دی د کې تخیل بیا په پکچر واخیم د کاستنګ بریخي. It is the result of addition of single chromosome in the diploid cell. کله diploid کوم سیټ ته هغه ته یو کروموسوم اډ شي 46 یو کروموسوم چک اډ کا چوکیږي 47 نمبر کروموسوم. نو 47 نمبر کروموسوم چوکي وی ان څه شي ټرایسومي. دا تاسو د کوی که فور ایگزامپل چوک ته وایي څه 45 نمبر کروموسوم is called صحیح ده 44 نمبر کروموسوم is called دا تاسو د کوی. بل ده ټیټراسومي چې ده کوم ډیپلوید سیټ ده هغه سره هومولوګس کوم پیر ده هغه اډ شي هغه کې چا کېدو پریویس والا کې ریمو کېدو. ټیټراسومي کې چا کېږي it is the result of addition of a pair of homologous chromosome in the diploid set. د ډیپلوید سیټ سره کله یو پیر جمع شي د چا کېږي 48 نمبر کروموسوم کو د هغه چا کېږي رچیو کې صحیح ده. او د ټوله کوم حالات دي شوبې د لپاره چې دي خطرناک دي او کوم کاس ته هغه څنګه بریخیو کې کچو کې دا د کس دا کاس د کې چې شوی دي ټرایسومي شوی دی اوکې کوم 21 نمبر کروموسوم کوم دی هغه چا کېږي هغه 8 کېږي اوکې دا شکه 3 سیټ وي وسا دا کوم کنډیشن دلی شي ټرایسومي دا به خیو بیماری کې مخته د کسون د کسو دا ټوله کسون دي چې هغه کروموسوم کوم سټرکچر دی کوم نمبرز دی هغه کې چینج راغلی دی. دا کسو دا هغه وکس لګو مګر تاسو پاتې ولګي نیلوسومي دا کسو نورمال کروموسوم دی وکاس کې یو دا پیر دی دا پیر دی دا پیر دا پیر دی صحیح دی. ته چې وشو مکمل کوم مونوسومي چې دی loss of single chromosome کمیس خبره کو فور ایگزامپل کسو دا غور کې دی خدمه کمال کوم پیر دی کې نشته البته 2n نیلوسومیک مکمل پیر ماینس شو صحیح دی. د کې به لون دی اشته مونوسومیک یو کروموسوم کو دی بغیر بوکسی دا یو شته یو نشته. ټرایسومي د کسو ون ایکسترا کروموسوم کو دی بغیر کیږي کوم څه د تورا کوم ونه د تورا ونه د ونه دی هغه کیږي دا کسو دغه پیر شته دا دوا پیر دی خدا چې درې دی یو پیر دی یو څه کروموسوم اډ شوی دی. ټیټراسومي ون ایکسترا پیر او کروموسوم در کسو د دوا دی کنه دا دوا چې دی وسه ایکسترا پیر شوی دی دا تاسو د کوی صحیح دی دا غا سیمه دا شکه دی. ها اوس پنځه سټوډنټس
مو وخیلو نمبر کې کله چینج راشي اوس به خیو څه کله change in the number of chromosome due to addition or loss of one or more complete set of chromosome. کوم complete set of chromosome دی for example diploid normal دی یوکاس دی for example human دی هغه کې triploid condition راغو درو کوم for example درو فارم کې کروموسوم چې شو مغایر شو اوس کله مکمل سیټ یو لاشي یو اډ شي دي ته ویل شي یوپلویډي مکمل سیټ نمبر نه number of complete set of chromosome also called polyploidy دي ته polyploidy نه ویل شي polyploidy یا polyploids can be tolerated in plants plants کې د کوم دی مغا tolerate کیږي for example گندم کې دی مغا diploid نه زیاتی but rarely found in animals animals کې ډیر کم وي one reason is that sex balance is important in animals یو اول خبره ده چې دغه animals کې ویني نه وي که وشي بیماری دي هغه ریزن ده چې animals غواړي چې هغوی کوم sex دي sperm egg هغوی کې number of chromosomes کوم دي هغه چې وي balance وي که variation وشي variation from diploid number of chromosome که کروموسوم کوم diploid number of chromosomes دي هغوی کې variation راشي نو چې کاز کوي sterility کاز کوي sterility ویل شي بانجپن دا کوم بچای مخته بچی نشي پیدا کوای بیا دې هم سره مختلف کنډیشنز دي ټایپس دي هغه اوس خایو the students types of euploidy euploidy څکو دي هغه ابو سیلون دي مختلف د کوم ټایپس دي هغه کیدای شي اول نمبر چي دي monoploidy monoploidy ویل شي n number of chromosome صحیح ده نو کوم زیاتره کوم روزاغه دي کنه لیوینګ ارګانیزم هغه چي دي ډیپلوید دي نورمال چي دي ډیپلوید these organisms contain one set of chromosome in nuclei of their body cell they are haploid such organisms are usually weak or sterile دا organisms کوم چې هغه ویک وي او sterile وي ډیر کمزوري وي هغه structure کې چینج وي او بچی نشي پیدا کوي ډیر ریئر چانسز وي so human کې کیدا شي د مونوپلویډي کنډیشن راشي کوم بچای نه بغا ډیر هغه کوم غوګره دي سټرکچر بغاړي چوي عجيبه ورکی ویلي څ کوم ارګانیزم د هیومن بغا چي دي ډیپلویډ دي صحیح ده هغه کې چوي ټو سیټ اف کروموسوم ورکی وي مسبل کنډیشن کې راشي ټرایپلویډي د کوم بچي مت اوس مخین بغا چي دي 3 بچي دي د کوم بچي مت اوس مخین کور به کاش توي مسا ټرایپلویډي چي دي 3 set of chromosome ورکیوي tetraploidy 4 set of chromosome ورکیوي pentaploidy 5 set of chromosome ورکیوي hexaploidy 6 set of chromosome ورکیوي د لودس کوم دی د hexa penta hepta 8